زغپلم دا غواړم چې د سیلا واده وشي چې زه د دې ذمېدارې نه آزاده شم. تا ته پته ده چې سیلا د زمان یکیو وارثه ده او زما زړه یریږي که بهارې چرته واده وشو نو خدای خبر چې څنګه لالچیان خلک به وي. چې د منیب سره یې واده وشي که نه دې اړخ نه به بیا زه بې فکره شمه. په کول ستاسو چې ډېر ښه جوب دی او د ډېر وخت نه په یو کې دی آیم شور چې واده خو به خامخا کړی وي. زما په خیال ترول په کار چې تپوسو کې او کنفرم کی سپته چې جنې کور والے ته ویل پریوزی. حاجی شټ اپ د ټو کوم یو حد وی. بابا وګوره کله نو تم چې شاپینګ لمه بوزا خو اډ اوري نه ولې نه بوزې دا شاپینګ د پاره جیترا ګورا اوس خو بابا می اجازه ترا کو زو بز خپل بی ګروړم. او سلا شیز نیور امپرس می. زه دا غي سره واده څنګه وکم؟ نیور. ولی بچی تومره خکولی دا په لکونو کې یو ته خبرې که نه د زمان ایک یوه لور ده چې څه د هغوی دی هغه د سیله دی او تا خو شپږ کاله مخکې لیدلې وه هغه او اوس چې وګورې که نه نو انکار به ونه کړې. زه رده سره واده کول غواړم. دسرا وایا بچے ستا سے اعتراض خو بنے چی منیب سرستا رشتہ منگو کو سلا وایا بچے پا اصل کی شرمیگی پدا سی معاملو کی جنکے شرمیگی او زمونگا سیلا حسی ہم دیرا نموری زمونیب سرا وعدہ نکول وارم او تاسو دا سی سوچم سنگا کولی شے سیلا بچے تو پا خود کی ہوئے ہوئے گے چی سوائی تاو تاسو زما دا خواخی نزان خبر ول غختل بابا او ما در ته وې او ټیک ده تا مونږ ته خپله خوښه وویله خو بیا به هم مونږ ستا واده د منیب سره کوو. مونږ ته دا رشته منظوره ده آپا. خو ما ته منظوره نه ده مورې او تاسو ما سره زبردستی نشئ کولی. ولې نشم کولی؟ کولی شو مونږه. په نړۍ کې د ډیرو خلکو په زور واده کیږي په هغو کې یوه ته هم صحیح. آخر ولې به نه کوې ته د منیب سره واده؟ څوک بل څوک دی؟ که څوک بل څوک دې خوښ وي نو اوس ووایه. ووایه څوک دی هغه؟ د چا سره واده کول غواړې؟ آخری زل پختنه کومه سوک دی آغا سوک دی آخر زر رد سره واده کول غواړم. د سره واده کول غواړې ته چې په ښه توګه باندې خپله او د خپلې مور پالنه نشي کولی؟ زموږ په ټوکړو باندې لوی شوی دی ټول عمر. ښه یوه نوکري هم نشته د سره ټول عمر په دې کې خوري. دا زما اخیری فیصله ده بابا. پا دی مور روزوی په شریکه زمونږ لور لمسا ولیدا ډیر غلط چال چلولې دی دوی خپل حالات بدلولو د پاره. دا خو احسان فراموشه خلک دي. دا خو د لستونی ماران دي. تاسو دوی د کوره وباسه ټیکو ته او دیو هم خپویږي که زما د لور د غولولو کوشش وکړو دیو نو زه به پریدم نه. یو منټ ترا تاسو چې سم زما او زما مور په حق لوې داغه په حق لبزوې سم نوې ما
خدا سچی هم ستاسو لروي دا هر سره د خپل مازغو خیال ده زه سلا سره دا واده کولو په خپل سوچم نشم کوله او نه به چرته کوما په کولا وغوږونو واورئ تاسو مورو راځئ د دیزی نظر زد خپل ځان په خپل سترګو کې غورځول ما ما سوچ هم نه وکړ چې زما اولاد به ما دومره زیات ذلیل کی سمره اتبارو سمره اتبارو زما په تحصیلا په یوه جھٹکا کې د هر سر د خاورو سره خاورې کړل کدا هر څه ویل تا غوښتل نو په یوازې به دی ویلی وې څه ضرورت د آپا او د منی په مخ کې د عادل نوم اخیستلو سمره خپه لاړو هغه د دې زینا تاسو را ټولو پړ باندې زما نه تپوس کړو مورې ځکه ما تاسو ته وې او پاتې شو خبره د منیبو د ترور نو کم انکار چې هغوی سبا اورېدنو ښه ده چې ننې اورېدو د اورې زمان اورې د دې خبرې دې ته دومره احساس نشته چې هغه لک انکار وکړو لاړو بېزتي یې وکړه د دې هغه مور او زوی دا یوس کوي څه مطلب دې ستا عدیل په ښه توګه پوهېږي چې ته به هغه چرته هم نه قبلې ځکه دا په جال کې راګیره کړه او په خپله شاته شو او په دې لوبه کې د هغه مور هم برابره شریکه ده مورې د زیرا چاچی او د عدیل هیڅ قصور نشته تاسو په هغوی الزام مه لګوئ ښه ځکه به ټوله ورځې نیکسي ته راغوښتې او کینولې به وي چې د خپل اواره او لوپر زوی ستا سره د ملاقات لارې سمې کړي چالاکه او دوکه بازه ښځه د برنه څومره نیکه او پرهیزګاره ښځه جوړیږي د دواړو سامان به اوچت کمبار ته به وغورځوم زه ګورم چې هغوی زما کور ته پوچت او سترګو څنګه ګوري تاسو به داسې نه کوئ بابا زه تاسو ته ویم خو کنه چې هغوی بی قصور دي زه هم داسې کوم بیا تاسو زما یو خبره واورې که تاسو داسې وکړ نو زه به کور پرېږدم او لاړه به شم زه لاړ شه د دې نه زخ پلی کم ریتا سفینہ مونگ سبا شائستہ او دا منیب خوال ازو حقو تاوائیو چی دا صرف یو غلط فهمی دا زما باور دے چی هغه به د دې قمقلتوب معاف کی بچه دې زنه چې داسې ناڅاپه مونږ اوسونو زو به چرته څه خو سوچ وکړه ته څه چې هم وشول کنه مورې د هغې نه پسته سوچ کولو څه ضرورت نه پرېوځي اسې هم زمان تره زمون سامان بهر غورځولو کې وخت نه لګی نو خبر راوي چې د خپل پاتې شوي عزت سره مونږ د دې زینه زر ته زره وځو د زمان رور د سفینه غصه اسې وختي وه سلا خبره دومره دغه مقلتوب کړی وه زما خو د خپو لاندې نه ځمکه وتښتېده چې دا خیر هغې مور د خدای دپاره نوم مه اخلئ د هغې جنۍ زما نه مخې نفرت دی زما داسې د چیپ او جذباتي جنکو نه څوک چې نه د خپل عزت پروا کوي او نه د بل ذلیله یې کړم هغو د مخې د ټول عمر دپاره زړه مې غواړي چې بچې هغه د زړه نه بده نه ده بس لږه ناپوهه مور د خدای دپاره بس کوي نور مه کوئ د هغې د سیټه خبره زو زما تاسو ځان تیار کړئ زه په لږ ساعت کې راځم عدیل بچے زمان رو رو سفینه ته ویل ډیر زیات ضروری دی هغوی موږ ته ډیر کلونو نه ساتلی یو داسې د غلو په شاتې په چپخلو وتل داسې وتل څخه خبر نه ده بچیا ټیک ده نو ورشي وکړئ وسره الوداعي ملاقات ما ته نخکاری چې هغو بس تاسو شکل هم لیدل خوښوي
سمره سویټ تا کنه میسز یونس سهار ما غوی ته فون وکړو او غوی خپل میډ راولې کلا اوس د زهرا ورندار دتلو نه پس په همونګل کار د پر سوق پکار وی کنه د سیلا ناشته می د اغه کمرې ته ولې کلا خده وکړه اسلام علیکم پرون سچ هم شو هغه د پارا سټی را ملامت ایم تاسو دواړو نه بخنه غختول راغلی ما په اصل کې سیلا نه پوه هدا زکه دومره د کم قلتوب خبر وکړه گینی به شرمم یو حد وی زما خو دا خیالو چې ته او ستالو فرض وای با د شپې په پټ مخ د دې کور نه وتلې او دلته به دراتلو همت نه کوي خو په پټ مخ هغه خلک زی چې پچا کې چې لک ډیر هم شرم او حیا پکې وی دا خو احسان فراموشه خلک دی عدیل او زه احسان فراموشه نه زمان روره دلته چې موږ څومره وخت هم تیر کړی هغه کې یو لحظه موږ ستاسو احسانونه نه دي هیر کړي او نه یو خپل اوقات هیر کړی د اوقات خو به پته ولګي چې کله تاسو مور او زوی په فوټپات ناسي بیگم صاحب سیلا بیبی په خپل کمرې کې نشته ته سفینه په خود کې خوې ته سیلا څنګه کور پرې غوستې شي او تلی شي ښه جړه خو دې بنده کړه که نه حوصله وکړه ګوره هر څه به ټیک شي سمه ده زما خو پوره باور دی چې څه نور څه چکر دی خامخا د زهرا او د عدیل لاس دی د دې په روکېدو کې که زما منې که نه هغې دواړه وتو ته پرې نه دی چې تر څو د سیلا پته ونه لګي ښه زه د منیب سره درځم اوس ښه ته اوس حوصله وکړه جړه دې بنده کړه درځم رازی مورو د اوسیدو انتظام وشو فل وخت زما د مرګری یو کور دی یو کمره ملا شي عدیل بچی سیلا چرته تلی دا تلی دا په ټول کور کې دغه هیڅ پته نه لګي څوکیدار وای چې سهار وختي چرته وتلی دا او ته هم سهار وختي د کور نه تلی وې دا هم ماته څوکیدار ویلی دی څه مطلب عدیل په کوم ځای کې دې پټ کړی دا معلوم غلے ولیے جواب ولی نہ راکے چرتا دسیلا گورا زما دا برداشت امتحان ماخلا سیلا زما لور دا او دا غیور کی دل دا فکر خبر دا زنیا ما خبر چی سیلا چرتا ان کا خپل بکواس گورا زپو ہے گما کم پیسو حاصل ول دا پار چتا دا لو بکڑے دا کنا زاغ پیسے تال در کول لا تیار یما سچ ته غواړي دا هغې په دو دومره بدله درکم خو زما په لور باندې چې هیڅ هم ونه شي ستاسو باور نه کېږي چې زه تاسو ته سوایم ټیک ده نو زه به سیلا ولټوم او رابی ولم د دې لپاره نه چې زما ستاسو پیسې پکار دي دا ثابت کولو لپاره چې زما ستاسو په پیسو کې سر انټرسټ نشته دی تر سو پوری چی سیلا دی کور تا واپس نئی راغلی عدیل او تاسو د دی کور نبا نزای راز سفینا Thank you.
دا ناچار زړه می په هکړې ډیر دی خو زه دې زړه لړزولې ډیر یم زو دې زړه لړزولې ډېر یم سات شو یرا سیلا تروسا پوری واپس رانه دا تروسا خو هر تمه ختم شو دا غید ملاوی دو دا سینه دا زما سره وای چې زما لور بډی رزر راشی اپا بس ته دعا کوا تاسو دعا کوی چې سیلا زر تر زر کور ته راشی د سحر نمغه دعاګانی خو کو کنه زما خو مری یو چشو دعاګانی کولو کولو باندې کراتلې کنه تروسا براغلی وی عادل خوم لا تروسا نه دراغلی کنه سو ګنټه او شو جتلې دے اغوی به ناراضی اغه به اوسه پوری سیلا چرته نه چرته رسولی تاسو اغوی له موکه ور کړی دا سبق واسه منیب تاسو بد مګنی زمان روره تاسو مکنه حد کړو غلطی څوکیدار جوړ کو دیوڑا اغه سیلا تور کې پور کو زمونږ په مخونو باندې هم او زمونږ په ژوند باندې هم د دومره وخت نه غیب ده دا غسره سو ګنټې شوي دا سره لږ وخت نه دی دا صرف الزام دی زمان رورا زما زوی چرته هم داسې سپک کار نشي کولی چې هغه باندې نه وخته شونو خامخا به څه وجه وي زما ومنئ وس لاړ شي او د عادل خلاف اف آی آر کټ کړئ دا خزه چې کله هغوی په لوکپ کې بنده کی کنه نو عادل سا نو دا هغه پلار به د قبر نه حاضر شي بنده کې دا ډرامه بازی چرتا وی تو د دنه تاسو وکای کنا اولی سیلا د ځان سره بوتلا او بیا د یوروپ شانتي واپس مرا وستا پیسې ختم شوي په یو ورځ کې کسیلا فوټ کول نشه هلا عادل یو بلڈی منیب پری دادا پری دادا پری دادا منیب عادل بزویا بریک دای دا تسکه عادل بریک دادا دلاس پری دا بس ملاو شو درته جواب اس لار شر دی زینا او بیا واپس مرازا ستا لور بیخی دلاسونو نوتلی دا سفینا
پخپل کړو باندې لغونی مخ پیمانه نه داغه تومره وخت د پردی سړی سره تیر کو او ګوره څنګه به حیاي سره د ټولو مخامخ ولاړه ده که زما منئ د سیلا نکاح هم دې الک سره وکئ تاسو ګینې چاته به د مخ ښودلو قابل پاتې نشئ تاسو مخکې ستاسو خوښه آپا ته خبره ولې نه کوې سیلا وایه چې ته چرته وې ته د چرته نه راویستې نه به وایم زه تاسو ته بس ته مورې نور به څومره انسلټ کوئ خپله او زما راځئ دلته نه شایسته آپا آپا زما خبره خو واورې تاسو آپا زما خبره خو واورې تاسو ودرې ګورنداري سبا ماخام په دې کور کې به د عادل او د سیلا نکاح وي زمان هم دغه زما فیصله ده د زبان تر هیڅ هم نه کېږي د خپلې فیصلې اورولو هغه څوک دې د حکم راکولو چې زه د هغه د لور سره واده وکم بچې هغه زموږ محسن دی څومره ځل درته یادګیره نه وکمه زموږ به څه چل کېده چې هغوی زموږ پالنه نه وی کړې د دنیا په قدمونو کې به ورنځېدو نه بی بچ کولو کنه مورې هغه خلک څوک چې په ژوند کې جاړي او ټکرې خوري نو هغو مړینه ژوند تېروي او د هغو په سرونو د چا د احسانونو بوج هم نه وي نه چرته د تره او نه چرته د ماما خبره بل لخته مو بوزا دل د زمان رو دا فیصله خو به تعالی خامخا منل پکار وی چې سړی دی نوی بیا هم نو تر اوسه خو مزه دغه کوم کنه موري زما رجون هر فیصله هم هغه خو کړی دا زما سکول زما سبق زما نوکری هر څه خو راغو په خوښه شوی دی بیا هم تر اوسه ما دغه د یو احسانو قرضه کو زنه کړه ته بیا ډیر شي خبر یو ځای ملاووي شایسته موري پټول خاندان کې سلا رسوا کوي زمان رول به چا چاله جواب ورکی چا چاله به صفایانی ورکی هغوی دا فیصله صرف خپل عزت بچکولو د پاره کړی دا هغوی د عزت فکر دا هغوی لول له پکار دی ما ته دا کم جرم سزا ملاویږي مورې زه دا وعده نه شم کولی او دا زما آخري فیصله ده موږ هم سبا را کور پرېږدو او لاړ به شو تاسو هم لاړ شئ او دشئ نو بیا زما هم آخري فیصله واوره ستا واده به صرف د سلا سره کیږي دا زما حکم دی او زما خواست هم ته به د خپل مو زاری په شاخو نه غورځې که نه پلیز زما په خبرو ځان پوه کولو کوشش وکئ مورې د سلا په شانتي جذباتي جنکو سره زما گزاره ډیره ګرانه ده زما داسې جنکۍ نه دي خوښې مورې او په خاص توګه په دې واده په حق لا بخینا بچی هغه ډیر خجینې ده په دې خبره به ته یو نه یو ورځ خامخا پوه شې دا زما دعوه ده ته ډیر بختوري بچی چې هغه ستا جون تر روانه ده زه به په ټول عمر کې تا نه هیڅ خواهش مو نه کما هیڅ بدر نه نه غواړم بس یو ځل زما دا خبره ومنه زه تا ته زاری کوم بچیا سلا خپل کا موري موري پلیز پلیز بس ما ګناګار وای خو ما کنا پلیز بچي سلا سره واده وکا تاسو وکړل تاسو دومره غټه فیصله دومره ناڅاپه
هغه عادل چې ټول عمر تا د هغه نوم اوریدل نه غوښتل هغه دې د خپل زوم جوړولو فیصله وکړه د سیلا خو به ژوند تباه شي نو سبا مې کول سبا مې کول سبا له چې ستا خور په ټول خاندان کې زما په عزت تور لګې نه څه جواب به ورکوم د سیلا د کور نه تلل دومره غټه خبره نه وه که شایسته او منیب هلته موجوده نه وې نو دا خبره په اسانه ختمېدی شوه اوس هیڅ لار نشته سفینه د عادل نه علاوه بل آپشن نشته د سیلا د بدتمیزی په وجه اپاله غوسه ورغله هغې خو د سیلا نه علاوه د بل څوک انګور جوړولو سوچ هم نه و کړی که لږ شانې وخت میلاو شوی وی نو هغه به مې رضا کړې وی خوشفهمي ده داستا ستا خور ډېره بغز والله ښځه ده سیلا خو هغه معاف کولو والله نه وه نو پاتې شوه خبره د سیلا هغې چې څه وکړل څه یې ووي د هغې سزا به هغه ټول ژوند تېروي ډېر زر به د عادل اصلیت د هغې مخته کولاو شي تا ته داسې ښکاري زمان چې سزا به صرف سیلا ته میلاویږي نه زه او ته موږ دواړه به دا خفګان ټول عمر تېروو کېدی شي په نصیب کې هم دغه لیکلي وو یو ځل بیا سوچ وکړې زمان څومره چې زه نن ویرېدم دومره چرې هم نه وم الله دې نه کړي چې سیله واپس نه وې راغلې نو څه به کېده زه نه غواړم چې بیا چرې د دې تجربې نه تېر شم څنګه یې بچیا چرته لاړه شئ تاسو بغیر وینا نه څه اندازه شته ستاسو ته چې زه څومره پریشان وم طبیعت هم ټیک نه دی ستاسو ته کله رالی دفتر نه زه خو بس یوه غنټه مخکې راغلی وم تاسو ویلي وو چې دستي به راشئ نو ځکه ما دستي چوټې وکړه بچیا ټیک خو مې درته ویلي وو نن ستا واده دی که نه هسې ما ویلي چې درې څلور ورځې نوره چوټي به دې هم راغستې وه ښه ده وګوره دېخوا راشه دا ما خپلې سیلا د پاره راوړی دي شهزادګۍ به ښکاري کنه چې واغوندي تاسو په خپله تللې وئ شاپینګ لپاره او سویا چې اوس نه زما نو بله خبره ده ګینې زما خو د شاپینګ کولو ډېر شوق و هر هفتې دوه هفتې پس به زه ستا پلار بوتلم نن بیا ما لږ همت وکړو مور څه ضرورت و د دې هر څه کولو تاسو خبر هم یې چې مستقل ستاسو طبیعت خراب وي خپل حال وګورئ څه یې جوړ کړی دی نن زما د ژوند د ټولو نه غټه د خوشحالۍ ورځ ده بچې چې حالات یې خوې نو خدای خبر چې ما به څه څه کول زه خیر چې څه الله ته منظوره وي په هسې حالاتو کې خو ما د سلا نوم هم په خوله نه وی اغستې د خپل زړه ارمان به مې په خپل زړه کې پاتې کړی و خو الله په څه طریقه باندې دا رشته جوړوله ښه دا ووایا چې دا جامې ستا خوښې شوې او که نه ټیک دی ښه تا چېرته کې خپل یو درې څلور ملګري رابللي دي نکاح دپاره
چې آفس والا ته خوب پته ولګي چې نن ستا واده دی. نه موري، د دې سره ضرورت نشته دی. دا ننداره چې څومره کم خلک ویني نو ښه ده. دا خو ټیک خبره وکړه تا، دا ننداره چې خلک ونه ګوري نو ښه به وي. الا سفینه، چې څه کارو نو زه به دې راغوښتوم که نه. راځه کښېنه. دا هر څه څه دي؟ دا ما سلا دپاره جامې اغوستې دي، دا خپلې خوښې. زما لور دپاره داسې د مامدي کپړو راوړلو تا ته هېڅ ضرورت نشته. د هغې په واډروب کې یو نه یو قیمتي جوړه ده، څه به هم واغوندي هغه. قسمت څنګه دیکه ورکړه هغې له، د اسمان نه مځکې ته راغله. خیر، زه دې خبرې ته راغلی وم چې زمان د ګواهانو بندوبست وکړو. تاسو ته هیڅوک د رابللو ضرورت نشته او نه د دې هر څه. رو رو به هر څه پخپله ټیک شي. آرام کینه او ډډو لګوا لوري. دې کور کې هیڅوک نشته چې تا ته هر کلی ووایي، خو پریشان کېږم چې الله وغوښتل نو په دې ژوند کې به ته زرګونه خوشحالیانې په خپل انتظار وینې. الله چې څه هم کوي نو د خیر دپاره کوي، ته بالکل هم فکر مه کوه. زه عادل را لېږم، ته په آرام باندې کېنه. عدیل، څه خبره ده بچیا، دلته ولې ناست دی؟ سلا یوازې برستا انتظار کوي. څه به سوچ کوي چې ته ولې بالکل اهمیت نه ورکې؟ نور د هغې څومره اهمیت په کار دی موري. هغې چې څه غوښتو صحیح خوښه وه هغه وشو که نه، ومې کو که نه واده. بس هغې ته څه تکلیف دی؟ تا څنګه خبرې کوې ته اوس؟ تا هغې سره چېرته داسې ګډې وډې خبرې شروع نه کړي مورې. تاسو ولې پریشانه کېږئ؟ زه به ستلا ما تاسو طبیعت مه خرابوئ. ګورئ، که داسې وړو وړو خبرو باندې به تاسو پریشانه کېږئ نو ستاسو صحت دپاره نه دی ښه. زه ټیک یم، په ما هېڅ نه دي شوي. ته ورشه بره لاړ شه. نه، تاسو په دې حال کې نشم پرېښودی.
بس تاسو لږ سات کېنم. ما درته وویل کنه زه بالکل ټیک یم، بس لږ ستړی شوې ما، چې آرام وکړم نو ټیک به شم. زه لاړ شه ته، هغه به انتظار کوي ستا. ښه ځئ تاسو ورشئ، زه په 15 منټو کې درالم. تم نتلل غواړه مدیل، ستاسو نه بغیر زما هیڅوک هم نشتا. زمانه غلطی وشو، پلیز ما معاف کړه. ستا صرف د هغه دوو ټکو عدیل سره مینه ده چې د هغه په خاطر تا مونږ ټول پرې خودو. اوس چې د هغه عدیل په دیکو مباسي نو زمونږ کور ته چیرانه شي. سپک سپورت کوم ستا د قمقل توپ زه د دې نه خو به دا و چې زما مور چېرته زه په یتیم خانه کې ورته ولې وې. سلا سره زما واده کول ستاسو مجبوري وه، دا په ما مینه وه. دا زمانہ